ترانو لیدونکو سلام پمخري د مهال خبرونو ته د هرات ویمانړي والا امنيتي غونډن نن په دغه ولایت کې جوړ شو په دغه غونډه کې د سباندې د شهوې ودونو استاذ او د افغانان سيمي د امنيتي وضعیت په اړه باس وکړ په دغه غونډه کې د هیوادي ملي امنیت شورا صلاحکار رنگين دات فرس پنتو ویل چې اوس هم ځینی ګوندې هیوادونه د افغانان د امنیت او مخالطره ګرو ملاتړ کوي د پښتون په بادښان مرکز فایزاباد خار دی کوهنا بختاش پوسیم کې د امنیت ځواکونو او اصله والو بریټکوونکو ترمن خطرونه ده د بادښان والی وایان ټیلی ویژن تو ویل چې په دغه نحته کې درې بریټکوونکو کې وشلشي دا په داسه حال کې ده چې په دغه ولایت کې امنیت ځواکونو توې راشپه د سلور ځانمرګو بریټکوونکو یو وډاله نیول خبره هم کړي وا 포 امنيتي چارو کې د ولسمشرح محمد کرزي صلاحکار عبد الرحیم وردک په راتلون کولسمشې زو ټاکنو کې د ګډون په مخاده ټول ټاکنو خپلواک کمیسون تلړ په ولسی جرګه کې د بدخشان د خلکو استاد شاه عبد الو شاه عبد الله حات او د کابل د خلکو استاد سید حسین انوري د رحیم وردک د لومړی او دویم مراسمیال په توګه معرفي شو د ننګرهار هر ولایت بهسود ولسوالۍ کې په بهرنیو ځواکونو په تیر وطنی ساراپینځه تنه ملکی وګړی وژلې د ننګرهار امنیه کمندانی وایاند حضرت حسین مشریقوالي یو ټلویزیون ته ویل چې دغه پیخاتی رشفه هغه محل د دغه ولسوالۍ اړوند سیمه کې رامنست شو کله چې یاشویک وژل شي بکسان په کار بوخت و نوموړی زیاته کړي چې په دې اړه پلتنې روانې دي ناروی له افغانستان سره خپلې مرستې کموي په بهرنۍ یو چارو کې د ناروی دولت وزیر دی وی خبر پانه پوښرولو سره ویل چې د میرمنو پر وړاندې د توريخوالي او اداري فساد زیاتوالي د دې لامل شوی چې د غهیواد په 2014 سم کال کې افغانستان سره خپلې مرستې کم کړي پو بهرن یو چارو کې د ناروی وزیر وویل چې افغان چارواکو نشوي کړای چې جولای میاشتې پورې د میرمنو او اداري فساد په برخه کې راپور برابر کړی نو مو ډېره زیاته کړي چې د اداري فساد تر سره کوونکې تر اوسه په کابل کې ندي محکمه شي وی او پاته خبر دا چې د امریکا او فرانسې په جګړه کې د ویتنامي ځواکونو قومندان جنرال وېکوین جاب د 1952 کالونو په عمر لوی وی اوګ دی ناروغي ورسته نن اومړ جنرال وېکوین د ویتنام د کمونیست ګوند غړی و چې په 1955 کال وختم کال کې یي فرانسوي ځواکونو ته په بشپړې ماته ورکولو سره نړۍ وال شهرت ترلاسه کړ د ویتنام لا جګړې ورسته وېکوین د ویتنام د دفاع د وزیر په توګه دند تر سره کړه او په 1990 ام کې د ناروغي له عملي تقوت وکړه قدرمن لیدونکو دا وتردی مرحله پښتو خبرونه پاتې ورزمونه یو بار